<applause> دغه غزاد جنوبی خار رفا مناظر دي چې اسرایلی ځواکونو د ګولیا د شنبه په صحار پیبرد وکړ او د حماس له خوا د اکټوبر په 7 په اسرایل باندې د بریدو رسټه نیول شوې دعا يرګمال شوي و جغور لکټر لګه وش په د کسانی و جلو به شمار نو 1.5 میلیونه فلسطینیان په دغه خار کې پناه اخستی چې د ابادي یې د جګړې لپیل راه سي نږدې 15 چوند زیاته شوي څادر جوو وایډن او د اردن پچا عبد الله دویم د ګولیا دوشنبه پورز په دې اتفاق وکړو چې د يرغمال شو خوشی کولو د غزې ته د بشر د دوستانا مرستو جاري ساتلو ته د وام ورکړی مګر د رفا د عملیاتو په اړه د دوی د رضونه جداول بایدن د اونۍ پپایکی پا د اسرایل وزیر اعظم ته خبرداره تکرار کړه په رافقې لې پوځي عملیات باید د باور ورلد پلان بغیر پر مخالید نشي چې هغه یو مليون نه د زیاتو خلکو خوندیتوب ملاتړ پام پا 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 کوي کوم چې حل ته پناه خستي دوی باید محفوظ وي او موږ هم لا د اولنه په دی ولاړ یو چې موږ لغزینه د فلسطینیانو د جبري بيزایا کېدو مخالفت کوو خوا عبد الله په دې اړه نور هم کلاکو وی کناټ افورد ان ازرائیل اٹیک ان رافح موک په رافح باندې د ازرائیلو د بریټوان نه لرو ځکه چې دا, دا خاره د چی یو بل بشري نوين برنامه ستکړي موک اوس دوامدار اوربند تاړتياله ورو دا جګړه باید ختم شي دی تواري اکشن به پورز د ازرائیل وزیر اعظم بنیاامین نتنیاهو وی هر کسان چې وایي چې په هیڅ حالت کې باید رافح داخله شو پاسل کوي چې جګړه وبیلي له هغه وخت راځي چې دغه شخړه پیل شوه بایډن د اسرایل ملاتړ کول نو ورشتہ د هغه په کډنو پختنی راپور تکړه تیروني هغه په غزا کې د اسرایل پوځي خبرګون د وټاپ په توګه یاد کړه کوایت هاوس د ګولیا دوشنبه پورس د یره ملشو خلکو د خوش کولو پاډول ته د موافقه بلکتر لګه شپګه اونۍ لپاره یو بشردوستانه وقفه چې اوږده وقفه بوي د هغه وقفه پر طلال چې مونږ د نوومبر په میاشت کې د یوې اونۍ لپاره لیدلې و دا به مونته مقرره کړي چې ټول يرغمال رو باسو او ډیر مرسته ورسو او بیا هله دا همدا چې د خبرو تر لامل بشي چې ممکن بشي مونږ د جګړې پای ته <تصفح> نږدې شو د ملګرو مللونو د دو بشر دوستانه چارواکي وایي چې د جګړې د نوې ډګر پرفاکه ورا اون کې ده ډیر زیات شمیر ملکی وګړي چې اکثره ماشومان او خځې دي د وجل کې دوه او زخمي کې دوه امکانې زیاتې مونږ د جګړې د قانونونو د سرغړونې په سر خبرداري ورکړي پرفاکه د دې قسمه عملیاتو امکان د نورو ظالمانه جرمونو خطر زیاتې نړی په کاردا د دې اجازه ورنکړي حماس امریکایی تر هاګره ډله بللی د اکټوبر 7 په ورځ اسرائیل بریدی فیلکل چی دول څو کسانی وژن د وسنې جګړې ته لار هواره کړ د غې ډلې په رفاکه عملیات نسل وژن بللی خو بل اړه ته په دې حال کې د غزي د خلکو لپاره د کډاونو پایا نلیدل کیږي دانی د پاول لپاره انسر الله خان وایس اوف امریکا دی واشنگتن